بس بعضې خلک هغه داسې وي چې هغوی روژه نشي نیولی نو فدیه به ورکوي. نو دا فدیه کم کسان ورکولی شي او څومره فدیه به ورکوي؟ نو هغه کسان چې هغه فدیه ورکولی شي په هغې کې اول نمبر چې شیخ فانی وي. شیخ فانی یعنی زیات بوډا سړی وي او که ښځه بوډۍ یا بوډا سړی وي داسې حد ته رسېدلی چې روژې نشي نیولی، نو بیا خو له دې نه ښه کېدو هم څه امید نه وي چې دوی به داسې یو وخت به دې راشي چې دوی به ښه شي او بیا به چېرته روژې ونیسي. داسې حالت راغلی. بعضې خو داسې وي چې څه وخته پورې څه بیماري یا د بوډاوالي کې څه وخت داسې وي چې په هغې کې روژې نشي نیولی، بیا داسې وخت راشي چې نیولی شي. خو دلته کې هغه مراد دی چې انتهایي ضعیفان شوي وي او روژې هغه بیخي نشي نیولی، نو دی د خپلې روژې هغه فدیه ورکولی شي، دی به فدیه ورکوي. دویم نمبر هغه سړی دی چې هغه په یو خبره باندې نظر ومني چې زه به ټول عمر هغه روژې نیسم، سکار دپاره دغه کوي او وایي چې بس که دا پلان کې کار مې وشو ټول عمر به زما روژې او بیا نشي نیولی روژه ټول عمر، نو بیا به څه کوي؟ نو بیا به د هرې روژې فدیه ورکوي. دغه رنګې یو سړی داسې دی چې هغه د یو عذر د وجې نه روژې خوړلې وي، مثال کې طور پر ناجوړه و یا په سفر باندې و روژې خوړلې دي، بیا ورته موقع میلاو شوې هم وه خو ده قضا نه دی راګرځولي او دی بیا وفات کېږي، نو وصیت وکړي چې زما د طرف نه به فدیه هغه ورکوي. نو وارثانو له پکار دي چې د ده د طرف نه د ده د روژو فدیه هغه ورکړي. که وصیت یې نه کړه وارثان د خپل طرف نه تبرع او احسان کوي نو هم کولی شي چې د ده طرف نه ذمواري هغه ختم شي. اوس دا فدیه څومره ده؟ نو فدیه خو په درې لحاظ سره د یو غنم دی، د غنمو نه علاوه جوار، خرمې او وسکې دي. نو که غنم هغه ادا کوي ورکوي نو په دې کې پاوکم 2 کیلو غنم دي، خو احتیاطاً بیا علما فرمایي 2 کیلو غنم به هغه ورکوي چې نن سباني ریټ مطابق د هغې نه 280 روپۍ هغه راځي. دا د یوې روژې فدیه ده. او که بالفرض جوار، کجورې یا وسکې د هغې قیمت ورکوي نو هغه بیا 2 کیلو نه راځي بلکې هغه تقریبا 4 کیلو راځي، د هغې قیمت حساب به لګي، د هغې نه ډېر روپۍ راځي. نو د غنمو د حساب نه 280 روپۍ راځي، دغه فدیه به هغه ورکوي.